خبرونو سرټکی افغانستان کې وضعیت د امنیت شورا غږ ملګرو ملتونو سازمان د افغانستان وضعیت په تړاو باندې ناسته کوي د ناستې پای ته رسیدل د خلکو تمې پیدا کېدل غربي ډیپلوماټانو په ناسته کې ویلي افغانستان کې باید راتلونکي مارچ میاشت کې ښوونځي پرانستل شي ناسته کې بېلابېلو کسانو سره لیدل پایلې ته خوښي څرګندېدل امیر خان متقی د اوسلو ناسته بیا د لاسته راوړنو څخه ډکه بولي سلام اوسم پوره خبرونه شنو ده چې نن د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان وروستۍ بدلونونو په تړاو باندې ناسته ترسره کړې په دغه ناسته کې بیا د افغانستان سیاسي اقتصادي او بشري وضعیت په تړاو باندې خبرې کېږي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستیالۍ دفتر یا یونما په یو خبرپاڼه کې ویلي دي چې دغه ناسته کې بیا د ملګرو ملتونو سازمان منشي انتوني ګوتریش او همدارنګه د افغانستان د برخې مشره دیبورا لاینز له دې سره د ناروې بهرنیو چارو وزیر هم خبرې کوي د افغانستان وضعیت په تړاو باندې نظرونه وړاندې کیږي د ناروې لومړی وزیر هم په دغه ناسته کې ګډون کړی د ناروې لومړی وزیر هم په دغه ناسته کې ګډون کوي وایي د ناروې د ناستې په اړه باندې د امنیت شورا غړیو ته د ناستې پایلې هم وړاندې کوي د ناروې لومړی وزیر وایي چې ناروې په درې ورځنۍ ناسته کې دواړو اړخونو بیا د خپلو غوښتنو او وړاندیزونو نوملاړ یو بل ته وړاندې کړی دی د ناروې دغه لوړپوړي چارواکي ویلي دي چې د اوسلو ناسته بیا د افغانستان سرپرست حکومت استازو سره د مدني ټولنې د غړیو او فعالانو ترمنځ د مستقیمو خبرو لپاره زمینه وه په دغه ناسته کې بیا د بهرنیو هیوادونو امریکا ایټالیا آلمان فرانسې برېټانیا قطر استازو هم یو بل سره لیده کړي دي د ناروې بهرنیو چارو وزیر پر خبره امریکا او اروپا بیا د نوي دولت چارواکو ته روښانه پیغامونه ورکړي او د افغانستان نوي دولت نه یې غوښتنه کړې چې د بشري حقونو میرمنو حقوقو د نجونو حقوقو ته باید درناوی وشي او همدارنګه په مارچ میاشت کې باید د ښوونځیو دروازې هم د زده کړیالانو په مخ باندې خلاصې شي د په نیویارک کې ویل دي چې افغانستان سره د امریکا او نړیوالې ټولنې د بشری او مالی مرستو تر سروي لپاره همغږۍ لپاره دغه تر غلې دی د ناروې د لومړي وزیر پر خبره اوسلو کې دغه کار نوې تر سره کړی ویره دا و چې افغانستان کې بشری ناورین رامنځته کیږي میلیونونه ماشومان او نیمایي وګړي د افغانستان بشری مرستو اړتیا لري اوس مهال د لوګي سره مخامخ دي دغه ناس د همدې لپاره تر سره شو چې افغانستان کې وضعیت ته رسیدنه تر سره شي د اوسلو ناستې په پای کې د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د نوي دولت استازو بیا د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازي د آسیا لپاره د فرانسې استازي سره لیده کاته کړي دي عبدالقهار بلخي وایي چې نیکولاس ویلي دي اروپایي ټولنه د افغانستان خلکو سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي نیکولاس او افغان لوري بیا په دې هم خبرې کړي چې باید د مارچ په میاشت کې ټول ښوونځي د زده کوونکو په مخ باندې پرانستل شي ورته وخت کې بیا د نوي دولت مرستیال ویان اوسلو کې د افغان استازو او اروپا او امریکایي چارواکو ترمنځ ناستې مثبت او جوړښتیزې بولي او وایي چې هیله لري افغانستان څخه بندیزونه لرې شي کنګل شوې شتمني هم ورته آزاده په اوسلو کې د اسلامي امارات او غربي هیوادونو د جګپړو ډیپلوماټانو غونډه د دې ناستې وروستۍ ورځ پای ته ورسېده او لا هم د تړلو دروازو تر شا خبري دوام لري د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې له خبرو وروسته د امیر خان متقی په مشرۍ افغان پلاوی د آسیا او اوقیانوس لپاره د اروپایي ټولنې له ځانګړي استازي توماس نیکلسن او د فرانسې له سفیر سره وکتل د بهرنیو چارو وزارت ویان زیاته کړي چې ښاغلی نیکلسن ټینګار کړی چې اروپایي ټولنه به له افغانستان سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي د اسلامي امارات د ویان مرستیال بلال کریمی د اوسلو غونډه رغنده وبلله او هیله یې څرګنده کړه چې امریکا به له افغانستانه بندې شوې پیسې وباسي من جمله مسایل بشري اقتصادي کومک به بانک مرکزي افغانستان و همچنان ترسی تعلیمي بشري این مسائلی بود که مورد بحث قرار گرفته شد امنیت هم یک موضوع مهم بود در بحث
بحث خوب بود و امیدواری از این هست که نتایج خوب و ملموسی در پی داشته باشه. د حکومت د مرک چې پلاوی غړي لطیف نظری چې په دې غونډه کې یې ګډون کړی و وویل د امریکا او اروپا له استازو سره پر سیاسي، اقتصادي او امنیتي مسایلو خبرې هم وشوې. گفتگوها میان دو طرف سازنده و مثبت بوده و امروز هم ما روی چند مبحث بحث و تبادل نظر داشتیم که عمدتاً موضوعات سیاسی، اقتصادی و امنیتی بود. د افغانستان او پاکستان لپاره د آلمان ځانګړي استازي جاسپر ویک په خپل ټویټر لیکلی چې په اسلو کې د اسلام امارت له پلاوي سره کتلي او له افغانستانه د پاتې افغانانو د خوندي وتلو او زده کړو ته د نجونو د لاسرسي په اړه یې خبرې کړې دي. خوب، از نقطه نظر مذاکره بسیار یک دستاورد کلان به طالبان است، به شرط اینکه طالبان از این فرصت خوب استفاده بکنند. فراموش نکنیم که در گذشته هم نشست های بسیار بزرگ صورت گرفته اما به نتیجه بوده. دلیل اصلیش این است که در مذاکرات بسیار مهم برای افغانستان تنها سیاسین افغانستان اشتراک کرده و متخصصین حضور نداشته و اگر حضور هم داشته به صلاحیت بوده و بسیار کم رنگ بوده. په ورته وخت کې ټاکل شوی د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان د وضعیت په اړه غونډه وکړي. یونوما ویلي چې د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونی ګوتریش او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی دیبورا لاینز او همدارنګه د ناروې د بهرنیو چارو وزیر به د امنیت شورا ته معلومات ورکړي. تمه ده چې د اسلو د سرمشریزي پایلې د ناروې د بهرنیو چارو وزیر لخوا د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وړاندې شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی وایي چې د ناروې ناسته بیا د نوي دولت لپاره ښه زمینه وه او په دغه ناسته کې لاسته راوړنې هم درلودې. دی ټینګار کوي چې د اروپایي هیوادونو او امریکا له استازو سره یې ولیدل او د بشري وضعیت او همدارنګه د نورو مواردو په تړاو یې ورسره خبرې کړې دي. امیر خان متقی بیا په کابل کې د معترضو میرمنو د نیول کېدو په اړه وایي چې کسان نیول کېږي بیرته خوشې کېږي، دا یو معمول بهیر دی. ورته وخت کې بیا د بښنې نړیوال سازمان هم د نوي دولت څخه غوښتنه کړې چې د تمنا زریاب او پروانې ابراهیم خیل په تړاو باندې څېړنې وکړي او که بندیان وي ژر تر ژره دې خوشې کړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی دغه څرګندونې په اسلو کې د اسلو د سرمشریزي د دویمې ورځې له پای ته رسېدو او د اروپایي هیوادونو له استازو سره تر کتنې وروسته په یوه خبري کنفرانس کې وکړې. نوموړي د غونډې په لومړۍ ورځ سیاستوالو، د بشري حقونو فعالانو او د افغانستان د مدني ټولنې استازو ته په خطاب کې وویل د ناروې غونډه د اسلامي امارت لپاره یو ښه فرصت دی. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ټینګار کوي چې د ناروې سرمشریزي ښې پایلې لرلې دي. ناروې ته راتګ د ناروې حکومت څخه دا زمینه مساعده کړه، دا ځکه یو لاسته راوړنه ده چې موږ له نورې نړۍ سره د مفاهمې په یو ډېر ښه سټیج باندې راغلو او ډېر ښه مجالس هم درلودل. د دې مجالسو نه به افغانستان ته بشري او د صحت په برخه کې، د تعلیم په برخه کې مرستې جلبوو انشاءالله. امیر خان متقی وایي په افغانستان کې امنیت په بشپړه توګه تامین شوی او نوی حکومت ټول شمول دی. هغه د ښځو د شتون او د هغو د کار د دوام په اړه وایي څومره چې لازمه ده ښځې به په کار کې شاملې کړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د تمنا زریاب پریانۍ او پروانې ابراهیم خیل په ګډون د یو شمېر ښځینه لاریون کوونکو د توقیف په اړه کومه تبصره ونه کړه چې ظاهرا د ناروې په سرمشریزي کې یې سیوری اچولی. ما کوشش میکنیم، پرسان میکنیم کې چطور واقع است. یو ترخو نیست که یک حکومت ته تمام افغانستان کې 40 میلیون نفوس داره و هیچ کس نه بازدار شوه، نه بندي شوه، نه از ضررش دیگه مردم به امن شوه. میشه حکومت است، بعضی کسا بندی میشه، خلاص میشه، یا کدام گپی تو نیست که دیگه دنیا وجود نداره و تنها در افغانستان وجود داره. په ورته وخت کې د بښنې نړیوال سازمان په کابل کې د ښځو د اعتراض کوونکو په ځانګړې توګه د تمنا زریاب پریانۍ او پروانې ابراهیم خیل په نیولو او ورکېدو ژوره اندېښنه څرګنده کړې ده.
دغه نړیوال سازمان له اسلامي امارات غوښتي چې په دې اړه دې وڅېړي او که دغه ښځې د اسلامي امارات له لورې نیول شوي ژر تر ژره دې خوشي شي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي دیبورا لاینز هم د کورنیو چارو له سرپرست وزیر سراج الدین حقانی سره وکتل او د اسلامي امارات له مشرتابه یې وغوښتل چې د لاریون کوونکو ښځو په اړه پلټنې وکړي او د هغو د خلاصون ډاډ ورکړي. په ورته وخت کې د بهرنیو چارو وزارت ویان د ناروې له یوې رسنۍ سره په مرکه کې د تمنا زریا پروانۍ لخوا خپره شوې ویډیو جالکاری ویډیو بللې ده. دا ویډیو رښتیا هم وحشتناکه ده، خو ښه به وه چې قانوني شکایت یې ثبت کړی وای او حکومت ته یې خبر ورکړی وای، ځکه دلته د کورنیو چارو وزارت شته، نورې امنیتي ادارې هم شته او دوی ورسره معامله کوي. د کورنیو چارو وزارت هغه ویډیو جعلو بلله. هغه څه چې د دې مېرمنې سره په تیرو شلو کلونو کې څو ځله پېښ شوي ډېر وحشتناک دي. په همدې حال کې د ناروې په غونډه کې د افغان ښځو یو شمیر استازو ویلي چې اسلامي امارات تمنا زریا پریانۍ او پروانه ابراهیم خیل نیولي او باید ژر تر ژره دې خوشي کړي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت د افغانستان په اوسنیو ناورینونو کې نړۍ هم ګرامه بولي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي وایي چې افغانستان د دې له امله د نړۍ له لورې په رسمیت سره نه دی پیژندل شوی، اوسمهال هم په اقتصادي ستونزو کې راګیر پاتې دی. له دې سره د پاکستان لومړی وزیر یو ځل بیا له نړیوالې ټولنې څخه غوښتي چې د افغانستان اړتیامنو کسانو ته دې ژر تر ژره پورې مرستې ترسره کړي. د نړیوالې ټولنې لخوا د نوي حکومت په رسمیت نه پیژندل په هیواد کې د فقر یو له مهمو لاملونو څخه دی. د بهرنیو چارو وزارت ویاند د ناروې له یوې رسنۍ سره په مرکه کې د بېوزلۍ او لوږې د بحران په اړه پر نړیوالې ټولنه واچوله. د دوی په وینا د افغانستان د بېوزلۍ یو لامل چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي لخوا هم تایید شوی د نړیوالې ټولنې لخوا د نوي حکومت نه پیژندل دي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي استازي د اوسني وضعیت درې لاملونه په ګوته کړل. په بهرنیو مرستو باندې د پخواني پوځ انحصار، د مهمو زیربناوو او پروژو نه پراختیا، او د نړیوالې ټولنې لخوا د نوي حکومت په رسمیت نه پیژندلو ته نه پاملرنه. دا په نوي حکومت پورې اړه نه لري او دا د نړیوالې ټولنې انساني او اخلاقي مسؤلیت دی چې موجوده حکومت په رسمیت وپیژني. ځینې داخلي کسان هم په افغانستان کې د بېوزلۍ لامل له نوي افغان حکومت سره د نړۍ د اړیکو نشتوالی بولي. در حقیقت ګیرېګوشای مسئله فقر اقتصادي تعامل اقتصادي سیاسي است. تعامل سیاسي میتونه که در حقیقت فقر اقتصادي از میان برداره و اگر تعامل سیاسي ادامه پیدا بکنه فقر زیاتر و بشرتر خواهد شد. بلخوا د پاکستان لومړي وزیر عمران خان یو ځل بیا پر نړیوالې ټولنې او مرستندویو ادارو غږ کړی چې د افغانستان له اړمنو خلکو سره مرستې وکړي. هغه خبرداری ورکړ چې د افغانستان له اړمنو خلکو سره د مرستو کمیدل د هیواد د خراب اقتصادي وضعیت پایلې به ویرونکې وي. نړیواله ټولنه او نړیوالې مرستندوی ادارې باید د افغانستان له خلکو سره په خپلو ژمنو عمل وکړي او اجازه ورنه کړي چې اوسنی وضعیت په افغانستان کې د بشري ناورین او اقتصادي ګډوډۍ لامل شي. هغه څه چې د سیمې او نړۍ هیوادونو ته به ناوړه پایلې ولري دا دي چې په افغانستان کې اقتصادي بحران له اوږدې جګړې وروسته په پراخه کچه مخ پر زیاتېدو دی او اوس په میلیونونو افغانان د لوږې له ګواښ سره مخ دي. ځینې په دې باور دي چې اصلي اقتصادي ننګونې له اقتصاد څخه نه بلکې د سیاسي پرمختګونو زیږیدنه دي چې د افغانستان پر اقتصادي ژور سیوری اچولی دی. پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي چې د مېرمنو د کار او ښوونې حق لپاره نه باید هیڅ ډول پلمه شتون ولري. کرزی د سی ان ان سره په خبرو کې ویلي چې اسلام مېرمنو ته د ښوونې او روزنې حق ورکړی دی او نه به دا په معامله باندې ونیول شي. خانی ولسمشر دا هم ویلي چې دای او عبدالله نه په اوس حکومت کې کار کوي او نه هم لیواله دي چې راتلونکي حکومت کې کار وکړي. د نوي دولت چارواکي بیا ټینګار کوي چې د نجونو د ښوونې او کار حق لپاره هیڅ ډول محدودیت شتون نه لري. د افغان ښځو او نجونو لپاره د اسلامي او مدني حقونو زده کړه او کار
دا خبره دی پخوانی ولسمشر حامد کرزی لسینن سره په یو ټلویزیونی مرکه کې د کریستین هیمپور په خبرو کې شویده. حامد کرزی وایي پر دغو اصولو باید تجارت ونه شي. دا خزو د تعلیم او کار په حق کې باید هیڅ عذر ونه شي. اسلام خزو ته د زده کړې او کار حق ورکړی دی. هیڅ توجیه نه لري او باید پرې معامله ونه شي. موږ هیله لرو چې د پسرلي په لومړۍ میاشت کې ټول نجونې ښوونځیو او پوهنتونونو ته ولاړ شي. پخوانی ولسمشر په دې خبرو ټینګار کوي چې دوی نور په حکومت کې پاتې کېدو ته اړتیا نه لري، ځکه دوی خپل وخت په حکومت کې تیر کړی او د خلکو او هیواد لپاره کار کړی دی. ډاکټر عبدالله او زه نه غواړم په اوسني حکومت کې کار وکړو او نه هم په راتلونکي حکومت کې. موږ خپل وخت تیر کړی او په حکومت کې مو د خپلو خلکو او هیواد لپاره خپله ونډه ادا کړې ده. موږ حکومت ته اړتیا نه لرو. راځئ چې د ښې راتلونکي لپاره باعزته او سوکاله واوسو. له همدې امله مو د اسلامي امارت له مشرانو سره خبرې اترې وکړې چې هوکړې هم ورسره وي. لدې وړاندې د اسلامي امارت چارواکو ویلي و چې د حمل په لومړۍ میاشت کې به تر 12 کلنۍ پورې د نجونو لپاره د ښوونځیو دروازې پرانیزي، او د لوړو زده کړو وزارت هم ژمنه کړې وه چې دولتي پوهنتونونه به د نجونو پر مخ خلاص وي او هلکان په نوي تعلیمي کال کې به خپل درسونه پیلوي. د بهرنیو چارو وزارت ویان چې له خپل سرپرست امیر خان متقی او ورسره ملګري پلاوي سره په درې ورځني رسمي سفر اوسلو ته تللي، هم تیره ورځ له یوې ناروې شبکې سره په خبرو کې دا خبره تایید کړه. دا حکومت تګلاره ډیره روښانه ده. له لومړني ښوونځي څخه تر لوړو زده کړو پورې ښوونځیو ته د نجونو پر ورتګ هیڅ ډول محدودیت نشته. هر څوک کولی شي ښوونځي ته ولاړ شي، او له نوي پسرلي څخه به ټول نجونې ښوونځي او پوهنتونونو ته ولاړ شي. د امریکا متحده ایالاتو او ملګرو ملتونو او د هغې د اړوندو بشري حقونو سازمانونه په ګډون د نړیوالې ټولنې یوه اساسي غوښتنه د نوي ادارې د بشري حقونو درناوی او د کار او زده کړې په برخه کې د افغان ښځو او نجونو حقونو ته درناوی دی. د ایران بهرنیو چارو وزیر وایي چې د نوي دولت چارواکو سره په خبرو کې بیا د ټول ګډونه دولت جوړېدو په برخه کې له خپل دریځ څخه نه راټیټیږي. د ایران بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان د ایران او ګاونډیانو په ملي نندارتون پای ناسته کې ویلي ترڅو افغانستان کې ټول ګډونه دولت جوړ شوی نه وي، ایران بیا د رسمیت پیژندلو په تړاو باندې هیڅ ډول پریکړه نه نیسي او نه هم سفارت ورته ورکول کیږي. ایران چې د افغانستان لویدیز ګاونډی دی، په افغانستان کې یو له نفوذ لرونکو هیوادونو څخه دی. دا هیواد خو له اسلامي امارت سره د خپل هیواد تعامل د جامع حکومت په جوړولو پورې تړلی ګڼي. د ایران او ګاونډیو هیوادونو د ملي کنفرانس په پای کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د یوه ټول شموله حکومت پر جوړېدو ټینګار وکړ او وی ویل چې افغانستان ته به د اړتیا وړ انرژي په لیږلو کې مرسته وکړي. په افغانستان کې د معلومو معیارونو او د نورو توکمونو په ګډون د یو ټول شموله حکومت له جوړېدو وروسته ایران کولی شي په رسمي ډول د افغانستان د نوي وضعیت په درک کولو او په تهران کې د افغانستان سفارت واکمن حکومت ته د سپارلو په اړه خبرې وکړي. یک چیزی که برای تمام مردم افغانستان بسیار آشکار است و برای مردم دنیا آشکار است این است که حکومت همشمول نیست در سطح تصمیم گیری. چیزی که لازم است که یکی از معاونین رئیس الوزراء یک کسی باشه که طالب نیست. د ایران د دیپلوماتیکو خدمتونو مشر د امیر خان متقی تهران ته د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر وروستي سفر ته په اشاره سره وویل چې د افغانستان نویو واکمنانو د افغانستان د سفارت د خلاصولو غوښتنه کړې وه، خو تهران د یوې جامع طرحې په جوړولو ټینګار وکړ. ما می خواهیم که یک دولت داشته باشیم تا همه افغان ها در اونجا عکس خود را ببینن و کار نیک است مشورشان، اما به این قسم که نمی خواهند سفارت های خود را برن و یا همکاری دیپلماتیک داشته باشن، این یک موضوع است که اینا از وقت استفاده میکنن.
اسلامی امارات په وار وار ویلی چې اوسنی حکومت ټول شمول دی او ټول قومونه پکې شامل دي، او دا چې کابل غواړي د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره ډیپلوماټیک اړیکې پراخې کړي. ما به کشورهای جهان بالخصوص کشورهای همسایه روابط خوب داریم، برای فعلا کدام مشکلات در بین ما نیست و موضوع سفارتخانه ها تا هنوز به گونه رسمی از جانب امارات اسلامی در کشورها آغاز نشده و امیدوار هستیم که روند تسریع پیدا کنه و تقویت شود تا مثل که کشورهای دیگر در کشوری ما سفارتخانه ها دارند، ما هم به یک برداشتن یک گام برسیم. صد پاسا پینځمیاشتې تیری شوی چې اسلامی امارات پر رسمیت و پیژنی، خو هیڅ هیواد پر رسمیت نه دی پیژندلی. مخکې له دې د اسلامي امارات رئیس الوزرا ټینګار کړی و چې نړۍ په ځانګړې توګه له اسلامي هیوادونو څخه هیله کیږي چې اسلامي امارات پر رسمیت وپیژني. د امریکا بهرنیو چارو وزیر وایي چې د امریکا پخوانۍ ادارې څخه بیا بایدن ته په میراث پاتې توکي د افغانستان مسئله و چې د ځواکونو بشپړ وتل او یا هم افغانستان ته افغانستان کې جګړې ته تکرار ورکول دي. بلینکن په یوه لیکه ناسته کې ولي که چیرې افغانستان کې پاتې شوی وی باید دې هیواد ته یې ډیری سرتیري استولي وی، او همدارنګه مالي لګښت ته یې هم باید ډیری پاملرنه کړې وی چې دغه کار د امریکا لپاره په ګټه نه و. بلینکن وایي چې په افغانستان کې د امریکا رسمي ماموریت دوام بیا دې هیواد کې جګړه تیزوله او ډیری تلفات بیا امریکایي ځواکونو ته اوښتل. نوي دولت بیا ویلي چې د هیواد ازادۍ اخیستلو لپاره ډیری قربانیانې ورکړل شوي دي. لا افغانستان د ځواکونو وتل د ډونالډ ترامپ میراث دی. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر دلته په مجازي ناسته کې برخه اخلي تر څو د سرتیرو ایستلو لپاره د بایډن د پریکړې دفاع وکړي. د بایډن ادارې دوه اختیارونه درلودل. انتوني بلینکن وایي د عسکرو ساتل چې په پایله کې درنه مرګ ژوبله، او د متحده ایالاتو وتل باید له دغو دوو څخه غوره شي. د بلینکن په وینا که په افغانستان کې د خپلو سرتیرو د پاتې کیدو غوښتنه وشي نو لسګونه زره اضافي سرتیري باید دغه هیواد ته ولیږدول شي، او امریکا به په ډیر لګښت د یوې بلې نامعلومې مودې لپاره چمتووالی ونیسي. امریکا به د جګړې په دوام څه نه وای ګټلي، او په افغانستان کې د جګړې دوام د امریکا په ګټه نه و. نو بایډن پریکړه وکړه چې د امریکا دریم نسل باید د افغانستان جګړې ته ونه لیږل شي. د بلینکن په وینا په افغانستان کې جګړه د امریکا لپاره له مالي پلوه ډیره ګرانه وه، او د تلفاتو خطرې هم زیات و. ازادي را به در نتیجه قربانی بسیار زیاد به دست آورد و استقلال که فعلا ما داریم و کشور داری مستقل داریم ای کدام آتیه و احسانی کسی نیست. د اسلامی امارات چارواکی که څه هم له هیواده د سیاسي تفاهم له مخې د عسکرو وتل نه ردوي، خو وایي چې خپلواکي د لسګونه زره مجاهدینو د سرښندنې په پایله کې ترلاسه شوې ده. ایالات متحده امریکا نه تنها که نتوانست در افغانستان نقش مؤثری را بازی بکنه و باعث تشکیل یک نظام مردم سالار و یک حکومتی که مورد حمایت مردم باشه، و همچنان نتوانست که به اهداف خود در منطقه دست پیدا بکنه، و همچنان افکار عمومی دنیا هم سیاست های آمریکا را و عملکرد های آمریکا را در منطقه و خصوصا در افغانستان مورد نقد و بررسی قرار دادند. امریکا په دې وروستیو کې په دې باندې پوه شوه چې دوی موجودیت د دوی د عسکرو موجودیت په افغانستان کې دوی په ضرر ده، ورته فایده نه کوي. نو بنام د حقوقي لحاظه د دوهې او تړون د ځان ته یو پرمه جوړه کړله، درنه یې ګټه پورته کړه، دغه په استفادې سره یې خپل سرتیل افغانستان وویستل. د امریکا او قطر د بهرنیو چارو وزیرانو له افغانستان څخه د امریکایي اتباعو او د هغوی د افغان همکارانو د خوندي انتقال په اړه غونډه وکړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په وینا بلینکن او د هغه قطري سیال له کابل څخه د ترانزیتي الوتنو د چټک بیا پیل او د افغانانو د اقتصادي او بشري اړتیاو د پوره کولو پر اړتیا ټینګار وکړ. اوس هم نړیوال خبرونه.
فرانسه او جرمنی روسیه ته خبرداري ورکړې ده چې پر اوکران به بریټ بده پایلې ولري. دا فرانسه ولسمشر ایمانویل مکرون پرون د جرمنی له صدر اعظم اولاف شولت سره په برلین کې خبری غونډې ته وویل پاریس او برلین هیڅ کله له خبرو سره مخالفت نه دی کړی، خو که روسیه پر اوکران بریټ وکړي مسکو ته به ډیره ګرانه تمامه شي. ښاغلی شولت بیا دې خبری غونډې ته وویل پر دې فکر کوي که روسیه بریټ وکړ څرنګه ځواب ورکړي. د ده په وینا دې برخه کې نظر سره ورته دی چې د روسیې نظامي تحرکاتو ته به جدي ځواب ورکړل شي. تمه ده چې ولسمشر مکرون د جمعې په ورځ د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره د اوکراین په تړاو په ټلیفون خبرې وکړي. تر دې مخکې د امریکا متحده ایالتونو او یو شمېر اروپایي هیوادونو ویلي وو چې د اوکراین نه پولو سره د روسیې شاوخوا یو لک پوځیان ځای پر ځای کړي دي، چې دا ویره یې رامنځته کړې ده چې روسیه پر اوکراین برید کوي. Which is the world leader in terms of the president's engagement today. دا دفاع وزارت وای سرتیرو ته ویل شوی چې ځانونه آماده کړی او کارتیا پیدا شو اروپا ته استول کیږي چې د اوکراین په سرحد کې د روسیې د یرغل په اړه د ناټو ائتلافیانو ته ډاډ ورکړل شي. دا دفاع وزارت وایان جان کربی ویل چې د سرتیرو د استولو په اړه لاورستۍ پریکړه نه ده شوې، خو سرتیری باید چمتو وي. د غاسکرو د استولو مسأله ښایي د ناټو د چټک ځواک د فعالولو په پریکړې پورې اړه ولري. ښاغلی کربی ویل د عسکر به مستقیما اوکراین ته استول کیږي ځکه چې اوکراین د ناټو غړی نه دی. د سرتیرو استول د ناټو ایتلافیانو ته بیا ډاډ ورکول دي. د اسوشیټډ پریس خبري اژانس وایي په دې کار سره داسې هیلې کیدای شي چې ښایي د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین له هغې پریکړې پر شا شي چې ولسمشر بایډن د روسیې له لورې د اوکراین د یرغل خطر بللی دی. په ایران کې یوې محکمې یو فرانسوي ګرځندوی د جاسوسۍ او د اسلامي نظام پر ضد د تبلیغ په تور په 8 کاله او 8 میاشتې بند محکوم کړ. د فرانسې د بهرنیو چارو وزارت وویل چې د بنیامین بریر محاکمه د منلو نه ده. بریر د 2006 کال د مې په میاشت کې د ترکمنستان ایران له پولیس سره نیول شوی و. د 18 کلن بریر کورنۍ ټینګار کوي چې هغه بېګناه دی او د بشري حقونو ډلو ایران تورن کړی دی چې له لویدیځ سره د خبرو پر مهال د امتیاز ترلاسه کولو په خاطر له بندیانو د یوې وسیلې په توګه کار اخلي یا هم پیسې پرې ترلاسه کوي. په پاریس کې د بریر مدافع وکیل فلیپ والن په یو بیان کې ویلي دي چې موکل د تړلیو دروازو شاته په مشهد کې محاکمه شو، چې نه پکې قاضیان بی پری و او نه هم محاکمه عادلانه وه. د لوبو لډګره د افغانستان او نیدرلند ترمنځ د دروي او ورځنیو لوبو د لړۍ ورستۍ لوبه افغان لوبډلې له هالند څخه په 15 منډو وګټله. دغه لوبې د قطر پلازمینه دوحه کې وشوې. د پرونۍ لوبې پچ افغانستان وګټله او لومړی د منډو جوړولو پریکړه وکړه، چې په ټاکلو 500 اورونو کې د 5 لوبغاړو په سوځېدو سره هالند ته د 255 منډو هدف وټاکه. نیدرلند په دې ونه توانېد چې ټاکلی هدف پوره کړي او ټوله لوبډلې په 43 اورونو کې د 109 منډو په جوړولو سره وسوځېده. د افغانستان له لوري پیلوونکو یا اوپنرانو رحمان الله ګربز او ریاض حسن لوبه پیل کړه، چې په ترتیب سره د 12 او 50 منډو له جوړولو وروسته وسوځېدل. د یادونې ده چې د ریاض حسن دا لومړنۍ نړیواله یو ورځنۍ لوبه وه چې نیمه سلیزه یې پکې بشپړه کړه. له دوی وروسته رحمت شاه او حشمت شهیدی د لوبې ډګر ته ووتل، چې رحمت شاه د 48 منډو له جوړولو وروسته وسوځېد. نجیب الله ځدران تر ټولو ډېرې 1 منډې وکړې. په توپ اچولو کې د افغانستان لپاره قیس احمد 3، راشد خان 2، مجیب ځدران، فرید احمد، عظمت الله عمرزی او فضل حق فاروقی 1 وکټ ترلاسه کړه. د افغانستان آزادو مبارزو ځلان دستور او یو اف سی سازمان کې مبارز استازی نصرت حق پرست شونې ده چې تر 20 ورځو پورې د امریکایي سیال په وړاندې میدان ته ښکته شي. دا مبارزه د فبروري په 12 نیټه باندې د امریکا په کوربتوب ترسره کیږي. نصرت شونې ده چې خپله 13 مبارزه هم نندارې ته وړاندې کړي. دا 26 کلن افغان لوبغاړی 12 ځله آزادو سیالیو کې ګډون کړی دی چې 13 بریاوې او 4 ماتې په خپل کار کې لري. د حق پرست 45 کلن سیال 1 مبارزې کړي دي، 28 بریاوې او 12 ماتې په خپل کار کې لري. د افغانستان 19 کلنو کرکټ ملي ټیم به د همدې اونۍ په 5 شنبې ورځ د سریلانکا په وړاندې نړیوال جام کې لوبې ته ووځي. د افغانستان د 19 کلنو ملي ټیم تیره ورځ هم خپلې تمریناتي لوبې ترسره کړې. هیره د نوي چې د افغانستان دغو لوبغاړو 2 لوبې ګټلې او د پاکستان په وړاندې 1 ماتې لري. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه هم همدې سره پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه کوم. تر بیا ښه وخت.